اشتپا مناسبت دا نبی علیہ السلام دا اسمانون دا سفر دا یولوی معجز بیان میں تکڑیو پدا تیرو دو جمعو کے معراج متعلق ماویلی ادرتا چه معراج و اصل کے پاوڑے تا وی اندرم پائی تا وی و چونکہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دالوی سفر دا بیت المقدس نوالا تر اسمانونو پوری پدا غا پاوڑے شوید نو زکا معراج و تا وی دا دو قسم دیرونو یو دا ویخ معراج یقزتن پا ویخا او یو منامن دا خوب معراج ما در طویلیو چی دا اکثر صحابہ و دا علماء دا قرائوا چی دا کم سفر دا حضور پاک مبارک شوی دا دا ویخی دا پا ویخا اللہ بوتلی دے او پا دیر لکسات کے دیر لوی دا اسمانونو او دا جنتونو او دا دوزخونو سیرے کردے پا خوب کیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسمانونو تتلے دے او جنتون املی دے دی او دوزخون املی دے دی او دا امت دا قبر عذابون املی دے دی زمان خوب جدائی او دا پیغمبر خوب جدائی دا پیغمبر خوب دا حقیقتی زمان خوب دا دے پتہ نہ لگی چی دا حقیقت تے او کو حقیقت نہ دے دا پیغمبر زما خوب سے دلیل نہ دے ستا خوب دلیل نہ دے او دا پیغمبر خوب واحد دلیل دے یو حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی وی پیغمبران چی دی دا دی سترگی و دی وی ازلی بیداری زمون خود ظلم او دشی و سترگی مو دیشی او دا پیغمبرانو سترگی و دوی او ازلی بیداری اللہ تا متوجی وی دا دی وجنا دا پیغمبر خوب دا حقیقتی دا رشتونی وی او دا وحی وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوارا میرا جو نشیوی دی ام دا ویخ ام دا خوب او پا دوارو کے ناشنا سیزون لی دلی دی یوزل حضرت بلال تا فرمائی وی تسامل کے دچی جنت تا تلیم نو ما برا پا اسمانونو کے ستا دا پیزار کشار دا زان نمخ کے ورے دلیل نو دو روایت دی اگا دو عملو نا ذکر کئی وی دا اللہ رسول یو عمل خو مداد چی کلم مو دس کلی دی نو ما خام خواب آغی دو رکات منس کلی دی او چی کلا جنبل دے کے راضی چی کلم جماعت تا داخل شوی نما دو رکات نفل کری دی رنبی تا تحییت الوضو وی او دی دویم تا تحییت المسجد وی نگولا دا تحییت الوضو تحییت المسجد دا برکت تے چی حضرت بلال فجن کے رب العالمین نبی علیہ السلام تا پا جنت کے خول لے او دا بلال دا خپو دا پیزار کشار چی پزمک کشکش کئی دا برا دا حضور پاک سرا پا جنت کی اورید لکی دا دور کات نفل دا دیر بہتر شید اللہ پہ خوش آلے گی یہ سڑے او دسو کی او وقتی یو خدای چی مکروح وقتی دا مازیگر نفس او یاد سار دا مانزن نفس مکروح ٹیمی دا نفلو او یا دا نور خطو ٹیمی او دا نور پریوتو ٹیمی او دا نور چی پسرو دریگی دا ٹیمی دے وقت کے بنکے او چی دا ٹیم نی او دستے اوکا او یا جماعت تا داخل شنو دو رکات نفلوکا او که دوارا دی او ذکرل لکه او دستے مکو جماعت تم داخل شوی نو بد دو رکات کافی دی ام دا او دست داغی دو رکاتو پزے ادریگی او ام دا جماعت دا داخلی دور دو رکاتو پزے ادریگی دا ضروری سی زنه دی پا دی اللہ دیر جات خوش آلے گی آنکہ جمع تیاری او در نپاتی شنو خیر دی سالی جمعات تداخل چی جمع تیاری
یا سړی جمعات ته داخل شو او دومره ټیم دی چې له سنت پکې کولی شي نو خیر دی دا بیا دغه سنت هم د هغې په ځای ودرېږي. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ته فرمائے وی او محل میولید دیر خشتا مزیدا او دا اغا محل مخیتا یو خشتا و لوا دیر مزیدا او خشتا خکلی و بپک بیدی وی ما دا جبریل علیہ السلام نتا پوسو کچی دا محل دا چا دی وی دا استا دا امتی دا حضرت عمر محل دی وی عمر استا غیرت را مخ کشو گنی دلم که دا چستا دی محل تا دن نشوی حضرت عمر دا خوشحاله نو جلل بعض وقت انسان خوشحاله چی رستر گونه وقت که بیگی ابی که اغارو یا رسول الله دا اللہ رسول ما با پتام غیرت کم پتا با خپکی دم چی گنی تا زما کورتا ولی بغیر زما دی اجازت ننواتی چی تا ننواتی وی زما دی محل تا دا با زما دا پار ریر الوی دا خوشحاله خبر حضرت بلال تا بل دیرازی فرمائی ویو اعلا محلو او داغ محل مخت یو خشتا والا او یو خکل جنه پاغا ولا ناستا وا پا مخ اوبا چولی وی چه پا مخ اوبا چولی نا آغا با پا دی محل که پا دی ولا که داس واپس دوری دی اغا اوبا لکه ملغلر که دی انسان نپریوزی دا او اغی سر اخواک ناشنا محل دم رخ کل محل او داس خشتا والا او دوم رخ کل خزمی چه تا نوالی دلی وی ما تا پوسو که دا جبریل علیہ السلام نا که دا محل دا چا دی وی را دا غی خزی نا پخ پلا تا پوسو که ما تا پوسو که دا محل دا چا دی وی دا استا دا امتی دا حضرت بلال او تسو که وی زوم دا آغا پا انتظار شپیر وزی تیرو شپیر وزی خوالتا نیش تال دا خویا ور وزا یعنی زمانہ او انتظار دا آغا پا انتظاریم وی صدرت المنتحا تا چه ورالم وی داس خشتا بیرا می چرتا نوالی دل وی پتنگان پی بانی دل او دس روزر و پتنگان او دا غید پاسا ناشنا آبادی وا وی ما چیو کتل می که دا دا چا آبادی دا وی دا دا عام مسلمانان خار دا عام مسلمانانو او دا دا غی آبادی و بلدنگو ندی وی دا آغی نبرا و ختم تا پوست میں اوکا چه دادا چا محلو ندی او دادا چا بادی دا وی دادا شهده و دی شیدان وی دا آغی نبرا می او دیر خشتا محلو لی دا دیر مزیدار وی ما وی دادا چا دی وی داستا دی وی می چه ما پریده چه دیخ پل محل تا ور داخل شم او پا دی کیو گردم وی ما تیوی چه ستالا وخشتا صبر کوم دې ته به داخلېږي دا ستا د پاره جوړ دی خو ستا د تلو دې ته لا ټیم شته وی دو جنتونه مې ولیدل وی قسم دې د جنت ولې داسې وی چې ډېرې خشته او مزیدارې خشته خشته لاندې پکې ښکلې ښکلې کاڼې هیرې جواهرات لالونه دا پکې پړقېدل او جنت کې پدی ولک خطا وی خطا مشک و عنبرو داس مشک خوشبوی خوری او ای کم خورا دولا چه پا جنت که پرتا دنو آغا زافرانو پز مکه زافران داس می اولیدل او داس محلات می اولیدل شش محل که دن نناستی نو بار برا تخکار او چه بهر ناستی دن نبدر تخکار او الله را تعذابون و دوزخون مخور الله دی منگو ساتی جبریل علیہ السلام و میکائیل علیہ السلام و سر را سر دی وی او زید تلار و یو سره دی او پزمک پروت دی او بل یو کس دی دا کانو یو لوی دیری و تا پروت دی دا غا سره دی دی دیری نی یو کان را لی او دی املاس سلیل دی سر لرا برای دمر ششناکی چی سنگ رو برای دا سر پیو لگی او دا سری چی پڑ شی دا کان توپ کی آغل تلری پریوزی دی بل کان را والی یا آغی پسیزی
چه ترسو ده ترا نزدی شده ده سر بیا جوڑ شوی نو بیا اولی او چغه و توباسی چغه وی نو چه ویلی ده سر بیا چی پل شی ده بیا ده کانی پس روان شی و را لیه چه بیا ده رو رسی بیا جوڑ شوی نو بیا اولی وی ماوی چه اوه اوه دا خوده سخت عذاب که ده سر گیر ده لوی تکلیف که گیر ده ده سوک ده وی مخ که ده وی مخ که لارو وی یو نیرو دا وینو چی دا وینو پکی خوٹ که دلی او دا نیر پا میاس کی او سالی ولار دا دا سالی را روان دیر دی نیر نراخی جی چگه باسی او دا نیر پا غال یو بل سالی دی اگه تا مخ که کانی پرات دی دا سالی یو کانی را والی او دا نیر پا میاس کی جی پا دی وینو دریاب که کم سالی دی اگه پیولی دا سی ششنا کی جی رسا دا اگه خل پیولگی مده خلی ولی او دا دی کانی دوم رزوری که دا سالی دا دریاب دا غانه دریاب میسته و رسی نو دریاب خودکی گی گرم دی وینم دا نو دی بیا را روان شی رازی که دا دریاب غاله تا بار تیوزم دا سالی بیا پا کانی پا دا خلی کی ولی پا دی خلی چی ولگی نو بیا دا دریاب میسته و رسی رازی او دی ولی او پا دی خلی کی ولی او دا دریاب میسته رسی می چه دا سوک ده دا غریب خو پلوی مصیبت که مبتلا ده وی ده تا مخ که ده وی چه مخ که لارو وی یو تنور می ولید ده یو غار می ولید ده تنور پشار لانده فراخه ده و خلی تنگه نه او بربند خزی و سری دی پا که لکان و جنکه او سوزی گی چه و باز وی دا غار چه ده لانده نه لمبه وی دا بربند سری و خزی رو چت شی وی قریبی که دا دی غار نه بار رو گرزیگی و یا غلم بزرخ کتا شی بی بیا دا غار وی خلالان شی دا غصی رو چتی گی و زی و چغی و باسی او بربند پک سوزی ما وی دا سوکتی دا خلا پا مصیبت که گرفتار وی لگ مخ که زا وی چه مخ که لارم وی التا می بلی او سری و لیدن سخاق و خواتا پرتا دا چینجی پا کیری بد بویا او دیل گیا دا اغا فرشتا و تولالا دا پدا سر سر وی اشا بدا وخا خورا وی اغا بد بویا دا چینجو دکا اومق وخا پی خوری می دا سوب دا وی مخ کزا وی چه مخ کلالا میو بل سر میولی دا اغا نکون دا تانبی دی او پا دی مخ راکا گی دا مخ پی گرائی زان لا او وینی تی بیگی دا صبح دی وی مخ که دا وی چه مخ که لالم یو بل سالی می ولید او دا اغا خواکی یو بل کستی دا اغا سری سری یو کنده دا تیرا دلی پا دی وخکی کی ورگی او دا وخکی ولی اوش لی دی سر تی ولی رو رسی وینی تی بیگی و دی چغی و باسی نو بیا اغا کندر آوالی پا دی گس وقتی که ولا که دی دا گس ولا راکا گی دا دی ست او دا دی بگونو پوری ولا اوشلی نو چه بیا دا اوشلی نو دا بل جوڑ شوی وی نو دی که ولا بیا و مندی بیا راکا گی نو بیا چه دی بل رسی دا یو جوڑی گی او چه کم جوڑی گی دا ولا اشلی دا بل جوڑی گی دا ولا اشلی او دا چه غیو باسی دا سوکتے وی رازا مخ که دا وی چکر راکلی او دیر زیاده و گردولم وی ما و توی چه طول اشپمو گردولم پا دیم پیکه چه دا خلق سوک وی گورا چه اغرون بی تولید چه پکانی بی والا سر تکاو او چه پلکی دو جوڑی دو با دا اغا انسان ده چه دا قرآن شریف قاری ده حافظ ده اللہ والا قرآن غندلوی نعمت ورکلی ده دروازه پی عمل نکی و دشپی تلاوت نکی دشپی تلاوت تا ما خام منز کم دی او دا ماس خوطن پا منز کم دی او اسم دشپی چه بندو دکی گی لک تلاوتو کی یا سار پیشمنی پاسی تلاوتو کی لوی نعمت دا قرآن شریف پا شکل که اللہ ورکا دی طول اشپو دی اگه قرآن لتوجه نور کی او دروازه پی عمل نکی نو چه ملشی نو دی دا قبر عذاب دی تر اغی پوری چه اللہ تا معلوم ہے دے دا قبر عذاب شد دا قبر عذاب رونو گوری حق با
بعض خلق دا قبر عذاب نمانی وی دمی اقل نمانی. اقل سشه ده دیر سیزونو تا زمون اقل نرسی نمون باقشه نمانوس. دیر سیزونو دا سیدی چه اقل تا زمون اقل نرسی او مونگ با پاقی ایمان دارو ایمان بالغیب ورتاو یؤمنون بالغیب الذین یؤمنون بالغیب دا متقیان و صفت ته اللہ مونگ ندی لیدلی مونگ بیمانو پیغمبران مونگ ندی لیدلی مونگ بمانو دا آخرت روز مونگ ندی لیدلی زمونگ اقل اینالی مونگ بیمانو سویرات چه کم تاسو پولی سویرات بتوائیں دا زمونگ اقل نمانی او مونگ بیمانو دا اللہ و دا رسول پا خبر که با مونگ پل اقل نچلو دے دا قبر عذاب شو وی دا دویم کسی تولید که دا وینو پا دریاب کرے او غال ترازی او بل سری پکانی پا دے خلکی اولیو دا دریاب میانستے رسائی دا اغا انسان دی چی سود خور دی سود کئی سود خوری دے دا قبر عذاب دا دا غا دا چی ساتی سنگ اخی جی نو دی با پوینا که ولاری پروت بای دل تا خوشحالی دا او سودون کول چه پیسا دیروم چالا دی دیر اکلا سود خوارا لگیا دی زان لپیسا دیرائی بچو لدیرائی دا بچی دی پکاری گی زان لکم پخت آخیرت خرابه نو سو لدیرائی نو سی دی پکاری گی زان لآخیرت برباده دا قبر دا بچی با دی سبا پا دقا سود پا پیسو خوشحالا جن تیرائی او نخری با پی کئی او مزی با پی کئی او دا قبر عذاب بستا دی که دا وینو پا سر او پا گرم تاوناک دریاب که با ولاره او پا خلب دی فرشته اولی وینی بتانم بایی سمر خطرناک شید سود دیر خطرناک شید دیر خلق اسم سودی کارو بارو نکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی سود او یا گناہ او یا چند گناه دا دا سود او یا غط غط سزاگانی دی وی پا طولو که را کوٹه معمولی خطرناک جرم دا سود اگه دا سیده لکه بنده دا خپل مور سر دینا کاری دی را کوٹه دی دا سی مثال دی لکه دا خپل مور سر چه بنده او یا زل دینا کاری بلکه دا اگه نام زیاد دون خطرناک جرم او نن سبا زمون ټول نظام په سود چلے گی ظالمان دی ظلم کئی سودی نظام او په سود نظام چلے نو ملک خوزا کتابا دے کر ملکون والے غرق تی قرآن شریف کے اللہ فرمائے یمحق اللہ الربا و یرب الصدقات وی صدقہ ورکوے پر ایبا مال جاتی گی او منگوائیو که صدقہ ورکے کمی گی اللہ وی جاتی گی او سود چلے دا مال بربادی ختمی سمرتی او سری سود خوری سوک دا بینک نا پسود پیسے رہ لے او سوک دا بینک نا پسود بانے گاڑی رو باسی دا دی سڑی حشر تاسو گو رہے دا اکثر دا جیداد نا او دا مال دا دولت نا بی اخلاسی ولی اللہ خو دروغ نوی اللہ خو رشتو نوی وی ما تا پا دی مقبرہ کی او قبر معلوم دی خو نخیم چاہتا دیرو مشرانو با دی مرگرو تم معلوم دی دا سودخور قبر دی دیرو کسانو ما تاویلیو او ما پی قبلم تجربه کرده چی میگی کم زیوی میگی که نا او دا آقا دا قبر ندیو دو گو تی خور رولو دا میگو پسور دیواجو لیمیگیم تختی دا سودخور قبر ما تیو عجی سیبو اللہ دیو بخیوس وفات شوید مولی سیب دی اللہ بخیغت دا خبر رو می دا قبر راتاو خیراتاو خو ما پی قبل تجربه کرده دوم را خطرناک شید چی دا قبر خورا دون خطری تر سیدلی دا خورا چی دا غین او چونگ راوالی یو گو چونگ نک چونده پا دی دو گو تو او دا میگو سوری تا دی واچولا نو میگی با تختی نو چی لان دی با دبان دی سال کی گی او سون عذاب کی بپروت نبی علیہ السلام فرمائی وی کسو پخپل سود کئی کبل باندی سود کئی او کسو دا سود گوائی کئی وی پا دی ٹھولو دی دا خدا لانتی وی ظاہر که با دی مال زیادی گی لیکن پا حقیقت که با کمی گی ما خوی دا دریم کس چی تولید اگا بربن سڑی او بربن دی خزی چی اگا غار کیو لکه دا تنور پشان غار
او چې کله با لمبواله نو ما به بار را پریزو بیا بخته شو وی دا زناکار سړی او زناکار خزه زناکار لکان او جنکه زناکاری کوي دا قبر دا سزا ده بربن بی ولی زنا به حیائی دا دی به حیائی کوي نو الله به به حیا کی او پاور کې بس وزي نتی و تلشتا و نتی تخته دلشتا اللہ دی مساعدی اللہ دی مسلمانانو ساعدی رونو گواری بدعملی یوازی اگا آما خاصا بدعملی نرا که یو زنانه تا دی پا بد نظر پسترگو قتل ندام زنان دا. او دا یو زنانه خبرو تا دی قوکی خود پا غلط نید ندام زنان دا. او که یو زنانه سر دی لاس ملو که پا بد نید ندام زنان دا گواری وی اغا بل کس چی تاولید چی وخکی بی ولشلو تر دا سطح پوری و بیا بجوڑی دا دا اغا کس دی چی دروغ وی او دروغ علاقو کی خوریگی دیر خلق داسی پا مجلس کی بناستی او دروغ با وی پراپیگنڈا چی وطا وی دی دا پارا با وی چی دا دروغ او بل مویلک دا پلان کی دا خبر پلان کی کلی وان چی او سات کی گوری دیو دینا بل دیتا باغ دروغ رزی دیر ده سزا ده دروغ نبی علیہ السلام مبارک قرآن شریف کی اللہ وی وی پا دروغ جنو ایدہ اللہ لعنت وی دروغ دیر الوی گناہ ده من دی کم انسان چی یو دل دروغ وی گناہ اکلا چی دوبارہ دروغ وی بے گناہ اکلا چی در بارہ دروغ وی بے گناہ اکلا خوچی دا بار بار دروغ وی نو دا اللہ سر یو رجسٹر دے دا کذابینو دا دروغ جنو نو اللہ فرشتو تاوی ردنم پدا غا رجسٹر کیو لکی چه کم دا دروغ جنو رجسٹر دے نو اللہ و رسول چه بیا یادائی نو پا دروغ جن یادائی فلان کے دروغ جن فلان کے دروغ جن فلان کے دروغ جن سون الوی گناہ دے او دروغ جن سلی پا خبرم گواری بیا سوکیت بار نکے کدی سل قسم ام خوری خلقوی ملدی پا دروغ قسمون خوری دا اللہ نم ام پا دروغ خوری نو دنیا ادھے اسکول کتابونو کے پخوامون معشومانو جو واقعہ را غلے وقت بیو سری گڑے چیلے سارون نو آوازے کو شرمخ راگے شرمخ نو دکلی خلقو منڈے کلے چی منڈے کلے بے کتر شرمخ نشتا او دے لگیا دے خان دی لگا دروغے ہوئے چی خلق میں کلول کنا خلقو لمن تکلیف ورکو میں کلول نو دے وقت خان دی حال کوئی شرمخ کم دے شرمخ خونو بلوز چیلو باندے پرشتیا شرمخ راگ یہ شرمخ راگ ان خط پا چیلو یوم ماتی دے چک اکلے اے خدا مباق شرمخ دے شرمخ دے حال کوئی ملا بلدلیم دروغ ویلیو مزای بلدلیم انگو کرولو نو شرمخ ہوئی سمنو چی خلق خبر دل تولی چیلے گڑے والا بیغم اکلے نو دروغ دا دنیا ہم زیان دے اس سوک بدر باندے اعتماد نہ کئی نہ بدا باندے خد اعتماد کیے ہو نہ بچی او نام مسلمانان در اغجن برتا ہوئے تمہارا سالی زلیل ہے او دا خدا پنیزم سالی لانتی ہوئے خوی دا بل سالی چی تولید چی دا مردار وخ خوڑا دا چنجو ڈکا او فرشتہ و تولالا و پا دا سر سر بیو چی شاب خام خا خورا دا حرام خور دے جسو پا دنیا کی حرام خوراک کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی اگا وقت جدا حرام و نظر غنشی اغیل اور مناسب دے من خلق پا دے کہ احتیاط نکو حرام مالو نقرو حالانکہ داری رلوی گناہ دے دلی انسان دا بدن حضور پاک فرمائی دے انسان دا میدہ المیدہ تو حوض البدن دار دے بدن حوض دے ٹینکے دے ٹینکے لگا دا ٹینکے کہ جتا پا پمپو بخے جے نو کہ چر دے پٹینکے کہ او با پاکی وی نو پنلکو کہ با پاکی او براوانی وی او کہ پٹینکے کہ او با پلیتی وی گندائی نو پنلکو کہ با پلیتی او براوانی نو کہ دے انسان پا دے میدہ کہ حلال خوراکی نو ارگونو تا با دے حلال وی نو حلال خوراک رسی گی نو گو خبر دے حلال و نجولش او کہ پا دے میدہ کہ پا دے ٹینکے کہ دے خوراک حرام مرداری نورا گونو تا با دی حرام خوراک زی حرام وینا نقوه خبر دا حرامو نجوڑی اللہ دا انسان دا میدہ حلالو لپیدا کردی دا حرامو لنا یا ایوار رسول
کلو من الطیبات وعملوا صالحا. اللہ ٹولو پیغمبرانو تا پخپل خپل زمانہ کی بالخصوص دے اعلان کرے دے چی حلال کو راک کوے او بیا نیک عمل کوے. دبے یو مثال دا تاو دے گاڑی دا مثالی چی پدے گاڑی کی خلق پیٹرول چے نو گاڑی پی روان کدے دے پیٹرول پدے دے پدے گاڑی کی ڈیزل وروا چول دا گاڑی بنا چلے گی. او که پیٹرول دے پکے خراب وروا چول گندا پیٹرول پکے سبل شیم گٹ دے نو ٹس ٹس پکے گاڑی بنا چلے نہ بزی بلکہ نقصان برسی انجن دا. دق کرنگی دے انسان دا خیٹا اللہ والا حلال پیدا کرنے دے چھے حلال پکے چھے روحانیت بری برابری بری نیکیتا بری توجہ وی او جن بری خوشحالی رب بری فراخی او مازغ بری سکون و پیتمنان کے پراتی. او کچر تے حرام دے وروا چول دا سی شو لکا دا پیٹرولو دا انجن گاڑی تا چھے دے تخور و تیل وروا چول او یاد پکے اوبا وروا چولے او یاد پکے سخا گند و بور وا چولے نو دا پاگی چت چلے گی نو دا وجود نہ چلے گی دا روحانیت بن شو. غلط سوچونا بکے دا گناہ سوچونا فکرونا دا حلال و دا حرام و فرق بدی پا وجود کی نہیں. دا دا حضور پاک مبارک وینا دا استادا میں دا دی بدن دا پارا ٹینکے و حوز دے نو عموما او خیار سڑی خپل حوز پاک ساتی کوشش گئی کہ دا حوز زما گندہ نشی دا قرنگی چی دا گیڑا با پاک ساتے دا حرامونا نو دا حرام خور سڑی دا قبر عذاب دادی چی ساتی سنگ کو خیجی نو فرشتہ بے پدا سر سر وی او مردار او مغوخا دا چینجو بدبوی بوتا پرتی پزور بے پی خوری اللہ دے مساعد وی بل سڑی چی تولی چی دا تانبی نو کنو او پر ایک پل مخی راخ کل او دا دی مخ نغوخی اوڑلی وینی و نوونتی روانو. دا سوک دے دا آغا کس دے چھے کم کس غیبت کئی غیبتی سرے دا بل مسلمان غیبت ستا ہوئے دا بل مسلمان پشی شادا سے خبر اکول چھے کاغا پہ خبر شنو خپا کی گی دا غیبت ہوئے بازی سرے ہوئی پیدے کہ خدا غلطی شتا دے نو غلطی پکشتا نو دا کہ غیبت دے. نبی علیہ السلام مبارک نے جاتا پوسو کو بے دا اللہ رسول غیبت ستا ہوئے وی د خپل مسلمان رور خل پشیشا دا سے خبر اکول چھے کاغت خبر شی نو با پی خبر شی وی سیب کدا گناہ پکی وی وی چھے پکی وی غیبت تے جدا غلطی پکی وی او کا پکی نی او دا زانا اور پس جوڑے نو قد با حد دا خدا خدا دین دا خوڑیر دوی جرم دے بہتان ہوتا وی جماعتو نزمونگ دا غیبت نڈک پلا رکسو کے دیو بل غیبت پوجرو کے ناس تیو بل غیبت او گتو لسرازی نو چھے کم سڑے غیبت کئی پا دنیا کے او دے مر شو دا آغا سزا بدائی چھے پا دے نکونو کی بولا اللہ تانبی نکونو پیدا کی او دے مخبان دے بے خارق لگی دری دے او پیغا نکونو راکا گی او وینے بتے بے گی اللہ دے مساد دا غیبت متعلق قرآن شریف کے اللہ فرمائی چھے کم سڑے دے او مسلمان غیبت کئی دا آغا غوخی و قولی غوخی یو صلی دے نبی علیہ السلام مبارک مخیل راغی حضور پاک مبارک و تفرمائی وی مرگر استا پا شند پوری دا مسلمان غوخی نم چیز اویزان دا او بوئی تیر آوان دے وی دا اللہ رسولہ ما چا دا ساروی غوخی دا دون مدین ندلی دا لطلا دا مسلمان یادے وی نو پا غیبت تاستا سا فیدہ ملاو نشوا پا دی غیبت تاستا سا دا دنیا فیدہ ملاو نشوا او نقصان دی پی سوناو کن بلا نیکی دا نلال بربادش نیکی خو مختلف قسمون دا نیکو دی دیر خلق صدقی ور کئی دام نیکی دا منزون نفلون کئی دام نیکی دا حاج و عمر کئی دام نیکی دا پا غیبت گوردار سا بیلے دا پا غیبت پا نکی دالوی جرم. حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا چاوئے وی تا غیبت والے نکے دا خلکو وی جا غیبت دا خلکو کم دا خپل مور والے نکو وی دا مور بلا سو غیبت کئی وی او حضور پاک فرمائی جی چا دا مسلمان غیبتو کن نو دا خپل ثوابون آغا تاو بخل نو جی دا پردو خلکو غیبت کم او پردو دا خپل ثواب بخم نو دا مور باو کم چی ثواب خمی مور لورا سی کن پردو لولی لالش
یو لوی عالم او بزر هغه ته چاوی فلان کی سړی دی غیبت کړی دی کور تلار د کجور نه یو تال ډک او په تحفه کې هغه سړی لولېږي چا ورته وی هغه دی غیبت کوي او ته ول کجور لېږې وی هغه ما سره دومره خو کړل چې ما ته خپل قبول شوی عبادت را وبخه نو که د هغې په مقابله کې ول یو تال کجور ولېږم دا څه شی دی غیبت دومره خطرناک شی دی نو وی دغه سړی چې د تانبی نوکانې دي او ځان له په مخ ګرې وینې تی بیږي دا غیبتي سړی دی او دی د قبر عذاب خرون که یو سړی وی چېره ما خو غیبت کړی دی او اوس په ستومانه یم زما نیکې خو به زما نه ټولې برباد شوي دی به څه کوي دی دې یو توبه وباسي چې الله آینده دپاره به زه غیبت نه کړم او چې په هغه شته غیبت دې ستومانه شي یاره شکر دی چې بیا به نه کوم خو الله هغه شتم ستومانه یم که مې نه وې کړې څخه به نو الله به د ده دا نیکې محفوظ کړي خو داسې نه چې اوس توبه وباسي او ماسپخین بیا غیبت کوي ماسپخین بیا توبه وباسي مازدیګر بیا ترسکون ته کښېنې ترسکون شیخ ودی کنه او ماښام بیا ترسکون غیبت ته کښېنې توبې وباسې نه الله سره بټګي نه کوي الله پټګې خفه کېږي ښه وایي هغه بل سړی چې دې ولیده بل کوم یو آج پوره شو کنه آج نو دا هغه کسانو هغه خلق چې دا تولیدل چې دا ګناهونه کول او دا د دوی د قبر عذاب و د دې نه یو څو خبرې معلومې شوې یو خدا معلومه شو چې د قبر عذاب حق دی دا ګوره حقیقت دی ها حضور پاک مبارک یو ځل د مدینې منورې په مقبره تېرېده صحابه ورسره دوه قبرونو انهما لیعذبان وی دی دوارو قبرونو که چه سوک پراتری دی تا عذاب ملاوی و ما یو عذبانی فی کبیر وی سریر لوی شیع ندی معمولی دا سی یو اسان شیع دی زان ساتل تحسانو او دی بیان تی زان ندی ساتلی لیکن گناه کبیر دا وی سیب دا سوک دی وی دا یو کستیو دا بچوغلی کولا چوغلی یو دا یو خبر بل ترسول او دا بل خبر بل ترسول دا شر پانیت تی جگل جوڑش دا چغلی خور او دا بل سره چو دا با دا بولو دا متیازو نزان نسات او دست بینو چو جامع بے پاکا نسات لے دا متیازو نزان نو گورا زان ساتل تحسان دی چغلی دی سره ولی کئی غیبتو ندی ولی سره کئی او دا او دست او دست دی سره او چی کن لوٹشتا کاغستا پا غیر زانو چی نو چی دی دا دا قبر عذاب شو حضور پاک مبارک تا پتاو لگی دا. نو یو خدا معلوم شو چی دا قبر عذاب حق دشتا او بل دا معلومه شوه چې د قبر د عذاب مختلف شکلونه دي د غیبت جدا عذاب او د دروغ جدا عذاب او د سود خوراک جدا عذاب او دارنګه د دروغ وینا جدا عذاب د زناکاری جدا عذاب او چې قرآن شریف دی او بیا په عمل نه کې او تلاوت نه کې دا غي جدا عذاب دا مختلف قسمونه دي نو دا رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک تا الله تعالی په خپل سترګو خودلې دا دل په سترګو وتا الله خودلې دا د حضور پاک مبارک لویه معجزه ده نور هم ډیر ناشنا ناشنا سيزونه ولیدل بانګې مورې دلې په معراج مدینه شریفه ته چې نبی علیہ السلام مبارک تشریف یاوړه نو دا بانګ دا طریقه نه و ځکه مکه مکرمه کې خو بیا پټ مونځونه کول او مدینې شریفې ته چې لاړل دویمه هجري شروع شوه نو نبی علیه السلام مبارک د ماسخوتن د مانځه نه پس میټینګ راوغوښت د صحابه وی دا مونځ له چې مونږ خلک رابلو دې سره څه چل وکړو یو صحابي وی صاحب ټلی به وو دا سکول کې چې ټلی و رسول الله مبارک وفرمایل نه دا د عیسایانو کار دی هغوی ټلی و هغې په ګرجه کې ټلی ساتلې او د خپلو خلکو ته ټلی وایي نو راغونشي بل چا وی صاحب شپېلی به و خکر خکر کې اواز کوي د هغې نه اواز وځي پوکې پکې وایي اواز تې وځي وایي نه دا د خو یهودیانو کار یهود شپېلی وایي د مانځه دپاره چا وی اور به بلو نو چې دا لوګي بره وخېږي نو خلک به خبرېږي راځي به وایي دا خو د مجوسیانو کار دی مونږ په عبادت کې اور له دخل نه ورکو
چاوی سیب آواز بکو الصلاة جامعا خدا امو بخدا منز وقت دے منزل رازے جمع تیار دا دا سی آواز بکو وی خدا پا دے فیصلہ شوا بس دا آواز کرو صحابہ کرام خوارش چه خوارشو حضرت یو صحابی دے دا نبی علیہ السلام مبارک سار وقتی حضور پاک مبارک لرا گئے عبداللہ ابن زید ابن عبد ربه دے راغی نبی علیہ السلام لا وی سب بیگام یو خوب بولی وی بازار کی روانے یو سلی دے غسل تلے دا وی ماو توی چی دا خرسے تبیعو حازا یا عبداللہ تبیعو حازا دا اللہ بندہ دا خرسے وی نعم ما تفعلو بهی او خرسوم تو پسکے ایماوی چی ندعو به الناس للصلاة منگ با پی خلق منزل را بلو خوبی نگا وی ارا تاوی چی یو خشی را تا نخی وی می چی او خایا ودا بانگی را تاو خو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہدو ان لا الہ الا اللہ اشہدو ان لا الہ الا اللہ اشہدو ان محمد رسول اللہ اشهد ان محمد رسول الله داخل اپون وی دا بانگی را تا پڑی خشتا آواز وی ای بی لک سات تی پس وی آتا اقامت وی جدا رنبی باندی خلق را بلے او دا دویم چی بیا خلق را شنو ماندی تا ادرے گی دا دویم و آیا دی راویخش چی راویخشو نبی علیہ السلام مبارک لراغی وی سیب دقا سی خوب میولی دا وی هازا رؤیا حق انشاءاللہ وی که اللہ تا خوخینو دا خوب درشتونی وی حضور پاک مبارک تا سپتاو لگی را چی دا خبر اکولا چی دا خوب درشتونی دی دے پا میراج کی دا بانگو ری دلی خو صحابا خو فرشتو و تدانو ویلی چی دا رسد پارا دی دا غگی و تنو کردی نو چی دا دی صحابی و تد خوب الوی اذا قسمات دا منزه دا پارا چا دا بانگو وی نو حضور پاک ترا یادو شو او والتا چه ما کم بانگو ری دا اخو دی دا پارا نو دا بانگی ملتا ری دا لی تا زمان مخی او دا امریکی او سینسدان خدا و اغا پا دی مسلمان شوی و وی سپومه تاو ختم وی ما پا سپومه کی او ناشنا آواز و ری بیر اعلا دا بانگی و ری دا لی بانگ میں ہو رہے چھ بیا کل را کس چھو او بیا چھ در مسلمانا ہون در جمعات پا خواہ کے تیرے دل انو بانگی ہو رہے دل حال دے تپوس کو ویدا سشی رہے ویدا خو آغا وادی چھ من پی خلق ماندل را بل او ویدا خو ما پس پو میں کیا ہو رہے دل رہے دا غید ہو جن آغا سینس دانا مسلمانا شو دیر و اخبارات و رسائل بھی کر یو درے کال مخ کے یو دو سینس دانا نور مسلمانا شو او پتن لگی دا امریکانیانی بیاو نیسی ملی کی برا پس پومی توی مون خطلی وی جس پومی تو خطو نوی مون که اغا خپل کیمری کم از مکی تا مخامخ کلی وی دا دواو زینو نا دا سی تیز رانا خطل چی اغا رانا دی اس پومی تا رسیدا وی مون که دا کیمرو پا ذریع اغا فوکس کلی اغا معلومات مکلل نیو مکم و کرم و بل مدینه منور اغا سینس دانان مسلمانان شو امریکی والا وی نا وی دال تا بجلی دی بلفون دا غیر رانا دا وی حالکا دا بلفون رانا خو پا واشنگتن کی دا ارد ہے نا زیادت نا او پا نیویارک کے او پا لندن خار کے دا ٹول دنیا نا خلکو پی تفسیرے اکڑے ای پا نیویارک کے دا امریکی پا دا خار کے چھ سمرا بجلی دا و سمرا پا کی پا غیر کے رانا دا وی دا پا ٹول دنیا کی جدا نیشتا اگا سیندانان مسلمانان شو لیکن اغام دی ظالمانو چه تغیب کلی یا بے وجلی یا غیب کلی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدق سفر کے بانگم ہو رہے دلے دے او یو غرز ہے ہو رہے دلے دے او درز تا پوسی کی دا غرز دس دے ویدا چه اللہ دوزخون کل پیدا کر سونا مدمخ کی پیدا کلی نو دوزخ دسر نیوتی گوار خطا کلا وی اس ویخت ورو رسیده او دا یو غوټه الله دې مونږ ته اسانه کې چې څوک مونږ خپل وخت نه قصدن بې عذره رستو کې وی کې خو خپل وخت کې اونې کې قضا وکړي
دقا یو غټه بده ته ملاوی کی په جهنم کې تر وی خپورې نو چې ویني کی دا هغه سمره سزا ده زمارونو دا عظیم سفر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دے تا دا معراج سفر ہوئے ابو جہل او دے خلق خٹو کے شو روک لے مالا تا تیرہ جمعہ ویلیو دا نبی علیہ السلام مبارک نے تپوسونا اکل تپوسونا خوئے تپورا ہوئے ابو جہل لحضرت ابو بکر صدیق پا مخاورا گئے ابو بکر راشا مرگرے خود بلبل سوئے سوئے وی چیزا بیگا تلیم پلک سات کے بیت المقدس تا او بیا واپس راغلی حضرت ابو بکر ودا سوای وی مل دا خو والا خبر دا وی کدی وی جدا اسمانونو تتلی مو خطلی منو بیا امانا حدی و جن ابو بکر تا صدیق وی لکی پا ار خبر که بیده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تصدیق کاو او دا حضور پاک مخالفت بے نکاو خبر بے منل او واقعی چی پچا دی ایمان رو دا آغا خبر و بیامانے آغی کی بچونو چرا بنکی او قرآن شریف کے اللہ فرمائی سبحان اللذی آغا ذات دا ہر قسم آئے ابن پاک دے در رخکل صفتنو مالک دے اللذی اسرا بی عبدہی لیلن چی خپل بندے دا شپے پلگ عیسیٰ کے بوتو من المسجد الحرام دا بیت اللہ دا جماعت الی المسجد الاقصى اغلر جماعت تا بیت المقدس تے مراد بیت المقدس لنریہو من آیاتنا چخپل نخی و تمنگو خائیو اللہ و تا اللذی بارکنا حوله اغز مکتا جدا غی گیر چا پیر اللہ قمون دا برکت نڈکا کرے دا برکت اس دے التا بلا میوی دی او باغون دی بل برکت اس دے دیر پیغمبران التا تیر شوی دی او دیر پیغمبران و قبرون دی لنريه من آياتنا شمون دخبل قدرت غط غط نخي وتوخايو إنه هو السميع البصير اللہ وريدون كده ستا يو خبر كده گونه دا واقع میں دا تا پدغ بنیاد بیان دا خما شل دل دا يو خبر کرده سنت تو چه سوک پابندی نکی یو ظلم که یو سلی آغاب دا سنت و پابندی اونکی او یو ظل نیم با پسی منز که نو خیر ده او مستقل منز بر پسی نده پکار همیشوالی نده پکار گیری لوی ساته کٹکوی ما کٹکول او خرایل یو ده غده سه دومره ده سر سنا سفرق وشتا سنا سفرق وشتا خب با هر کیف پا جرم که برابر دی دا یو مرګری دی یو ټیسټ یې ورکړی دی نو هغې کې دی دعا غواړي او یو بل ملګری راغلی دی هغې ته څه مشکلات دي دعا وکړي دا ملګری چې دا کوم ټیسټ ورکړی دی دپاره دعا کوي چې الله یې کامیاب کړي چا چې امتحانات ورکړي دي الله ټول کامیاب کړي الله د دنیا او د آخر د دواړو کامیابي زمونږ د دې ټولو ملګرو نصیب کړي یو بل ملګری راغلی د مردان نه هغې ته څه مشکلات دي او څه روانه جوړه شوې ده دعا کوي چې الله تعالی هغه مشکلات په خیر بدل کړي الله اتفاق راولي او الله جوړه راولي یو بل ملګری دی بیمار دی زموږ سرفراز لاله او دلته کې دا لحاظ هم نه جوړه دی دعا کوي چې الله ولې شفاګانې ورکړي او که نور څوک مریضان یې په کورونو کې ستاسو زموږ یا په هسپتالونو کې الله ټول مریضان جوړ کړي الله ته زموږ ناراضي شي الله زموږ عبادت سره مینه پیدا کړي الله موږ د فتنو د مصیبتونو نه په امن او امان کې وساتي او د دواړو جهانو خیر اور دوار جہان و برکتون ہم نصیب کے آخر وقت کے پخلی دا کریمہ نصیب کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محترم موریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 462 نمبر کے سے ڈک شو پدی کی تاسو دا میراج شریف بیان ہو رہے دا میراج شریف بیان دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا درے محصہ تاسو تا پی خور خار کے بیرون کا چلے گیٹ اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کے ایسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 او دا بیان پورا پدریو کیسٹو کے مکمل شو ورفع بعضهم فوق بعض درجات انبیاء ٹول دا اللہ غور بندگان دی مقربین دی اللہ تنزدی دی دا اللہ خوخ دی
او دا دا عقیده خبره ده چټول انبیا د گناهونو نه پاک دي دا هر پیغمبر پلاس رب العالمین ډیر وی مخلوق ته هدایت نصیب کړی دی پټولو کې د لوی درجه پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی داغی متعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کرده دا او حضرت نبی علیہ السلام پخپل فرمائی چیزا دا خپل نکا ابراہیم علیہ السلام دعای ما حقید بیت اللہ دا جوڑولو نپس دا اللہ دربار کے سوال کرده وچ ربنا وابعث فیهم رسولا منهم لاولی دا اولاد زپار سوال کرده چی مال اولاد راکا او بیا دا غی نه پس فرمایي چې الله زما په دی اولاد کې هم د دوی د ډلې نه یو پیغمبر پیدا کا یتلو علیهم آیاتک چې ستا قران په تلاوت تا یتونو کوي ویعلمهم الکتاب والحکمت او پاغه کتاب د خدای دی خپل امت پویي حکمت وتخی حکمت خو ډیره اوږده خبره ده خود کتاب پا مقصد پو یول او دا وقت دا تقاضا مطابق امت پا نیغ لار را رول دیتا حکمت وی ویزکیهم او دا غخپلو امتیانو تربیتو کی دا غی تسکیو کی دا غی صفائی را ولی دا گناهونو نا دا گمراهینا دا ابراهیم علیہ السلام دعا کرده و نبی علیہ السلام فرمایی چیز دا خپل نکا ابراهیم دعای ما لوی شان باندې پروردگار نبی علیہ السلام پیدا کا او د پیغمبره داس نخ اخکار کړلې د پیغمبره نمخ کې هم ورستو هم معجزات وتوي اداغه مثال په مخدز مکه نشتا حضرت آدم علیہ السلام چې کله الله پیدا کا د پیدا کولو نمخ کې د فرشتو سره اس مشوره وکړله چې سم خوخه ده یو خلیفہ پیدا کوم پر از مکہ کے انسان پیدا کوم فرشتو ان کو تا مشورہ ورنہ کرچے اللہ ما پیدا کوا انسان نمخ کی منگ پیریان لی دلی دی اگی پز مکہ کرے لوے فساد کرے دی قتل و قتال کرے دی تیخہ پکڑے نو کہ انسان پیدا کے اگی بم دا چل کتا بخا پکی میں پیدا کوا نو رب العالمین حضرت آدم علیہ السلام پیدا کر فرشتو تے حکم کچے اس جدول آدما تاسو ټول آدم علیہ السلام ته سجده وکړه دا آدم علیہ السلام د علمیت اظهار په وکړو فرشتو نیم تپوسو کو آدم علیہ السلام نیم تپوسو کو فرشتو جواب ټیک نه کو آدم علیہ السلام جواب ټیک کو نو فرشتو ته او خو لج تاسو به م پیدا کو او ګورا زما علم پویا د الله صفت دا علم اغه علم په دکه شته تاسو کې نشتا او سجده وتاو کې جناب فرشتو حضرت آدم علیہ السلام ته سجده وکړه خو زمارونو دې ته د تعظیم سجده وای دا د عبادت سجده نه ده د عبادت سجده صرف یو الله ته کېږي دا الله نه ما سوا بل چاته د عبادت سجده کول دا کفر دی او شرک ته سړی به مشرک کېږي دا د تعظیم سجده ولکه اوس زمون خلق د تعظیم د پاره د سړی لوی کوي نسوک لکون دی وته ټیټ شي خو کې لاس خپل کې په پخوانو امتونو کې د تعظیم دا سجده جایز و اوس زمونږ په امت کې دا معنی ده سجده بالکل معنی ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وې ک د الله نما سوا بل چاته سجده جایز و نو ما به خذو ته حکم کړو چې خپل خاوندانو ته سجده ولګي خو سجده معنی ده بهر کې فقط تعظیم سجده وا او فرشتو حضرت آدم علیہ السلام ته ولګول ابلیس اونه لګول هغه رسوا شو خلقتنی من نار و خلقته من طین زری دا اور نه پیدا کړی مو دا آدم دې دا خټه نه پیدا کړو زه دته سنگ سجده ولګو دا د آدم علیہ السلام دې لوی تعظیم الله وکړه چې ټول فرشتي ورته په سجده وغورځولې اوس د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تعظیم ته ګورو چ اللہ دا پیغمبر علیہ السلام سونا تعظیم کہ نو قران شریف کے اللہ فرمائی ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما دا دی تعظیم تو گورن حیران بشی اگر تعظیم صرف فرشتو کڑے او دا آدم علیہ السلام
او دا تعظیم سوک کئی رب العالمین پخپل دا نبی علیہ السلام شان اوچتئی دا اللہ دا طرف ندا یو انام شو چی اللہ پخپل پا پیغمبر علیہ السلام درود وئی دا اللہ درود سری رحمتون نازلول او دا رحمت نازلول سرا دا پیغمبر علیہ السلام مرتبہ اوچتئی گی دا اللہ فرشتی مور باندی درود وئی اللہ فرمائی دا فرشتو درود سری دا پیغمبر علیہ السلام صفت کون اغی دا نبی علیہ السلام صفت کئی او اے انسانانو تاسو درود بے وائے دا انسان درود سرے دا اللہ نا دا رحمت سوال کون چی خدا ایتا پی رحمتو نا نازل کے نو دا آدم علیہ السلام تعظیم صرف دا فرشتو پا ذریعہ شوی رے او دا نبی علیہ السلام مبارک تعظیم اللہ پخپلا فرشتو تم کئی تاسو مکے انسان تم وئی تاسو مکے دا دا پیغمبر علیہ السلام لوی شان شو تمارون نمبر ایک دویم خبر داو چے فرشتو کم سجدو لگو لحضرت آدم علیہ السلام تا غصر پیوزل و اخلاص شو خبر لوی دا آدم علیہ السلام تعظیم تی معلوم شو دا یو کفار شو چے تاسو ویدے ما پیدا کوا خمونکل یو سجدو سکے دا یو کفار شو دا فرشتو دا پارا نو فرشتو یوزل دا آدم علیہ السلام تعظیم کردے او دا نبی علیہ السلام دا تعظیم دا یو خاص وقت سر خاص ندے اللہ وی زیم کم فرشتو تاوی تاسو مکے او انسانانو توی تاسو مکے او تر قیامت پوری اوکے دا دا حضور پاک عظیم شان دے او زبا دویم کہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو عظیم موجودہ حضرت ابراہیم علیہ السلام دا پا اور کیو غردولے شو اور پہ گلے گلزار شو دا لیر لوے مرتبے خاوند ابراہیم علیہ السلام او پا ٹولو پیغمبرانو کی دا دویم درجے پیغمبر دے اورو نسو دو اللہ اور خدا اللہ پہ اختیار کرے چی اللہ و توی سو دو سو دول بکی چی اللہ و توی مسو دو نو اور سو دول نشکول جہنم کے با پرشتے گردی اور و تا غگم نشکول جہنم کے با نیکان مسلمانان گردے و دا سفارش بکی او دا بعد دوستان یاران برو باسی شہداء بگرزی علماء بگرزی او دی بدا سوک رو باسی دا دوستان گنانگاران برو باسی اگی دا باورا لوگا نکی جہنم کے برا زقوم بوٹے بی زقوم دا جہنمیان بے خوری ابارو سوزی نا ورا اور دی یوشی سوزی بلنا دا خدا اللہ پا حکم سوزول کی دا غا جہنم کے با مارانی ابا نسوزی لڑمانان بی پکی اغا با نسوزی اللہ دے منگو ساتھی اور دا اللہ پا حکم بلیگی ابراہیم علیہ السلام اگر دو اللہ اور تا حکم ہوکو چیا نار کونی بردن و سلاما علی ابراہیم یخشا و معتدل یخ دا یخنین تکلیف ورتو نرسے اس دا نبی علیہ السلام موجود دیتا ہو گورا دا غر ابراہیم علیہ السلام موجود دا عظیم موجود دا لوی شان دے ابراہیم علیہ السلام لیکن دا حضور پاک موجود دیتا ہو گورا حضرت انس فرمائی چی ما تا نبی علیہ السلام یو تولیہ را کرے وا یو رومال چی ما با پی مخلاصو نو چون وی چی کلم خیرہ نشی دے پا تنور کیوں مندم چی واپس رو باسم نو بیاتی خیرہ ختم شوی تنور نسو دے تا سو گورے خود پیغمبر وجود دے دا پیغمبر وجود تا بس ان اور نقصان رسائی او دا تولیا اگا دا چی صرف زمون دا پیغمبر لاس و سر لگے دلے دے چی لاس و سر او لگی اجناب اگا لاس اگا تولیا اور نسو زائی چی خیرہ نشی اور کی اومن دم وی واپس رو باسم خیرہ تے ختم شوی زمارونو حضرت موسیٰ علیہ السلام لاللہ عظیم موجودہ ورکڑے وان دا اگا کونٹے وان اللہ وتا اللہ نہ وئی جما اللہ نہ سوال کی جما لس فرعون سر مقابلہ آسان کار کو نہ درے موجودے والا اللہ ورک دیری ورکڑی دی خدا درے تے دے کر کو یودا چ دا کونٹے غردا وا ہا خامار بتی جوڑے کونٹے غردا وا دا فرعون مخ کی فرعون پلارم پرت نہ شکولے دا ہٹی دونا باجے چے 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 منڈے بابا دویم دا لاس دے ترخ کے منڈا دے گریوان کے او بار رو باسا شغلے بکی رانا بکی او چې کله وتا ضرورت شو د اوبو او د خوراک په وادي تیه کې یو کانی وتا خو دې کانی د کونټه راو براوه فم فجرت من حسنتا عشر عینا عینا غین چینه براوه او خوراک ضرورت ته نو په میدان کې وستا قوم لا ته تیار من او سلوا برازي دا د معجزه یقینا عظیم شی د معجزه خدا الله را طرف نه پیغمبر ترازی او معجزه د پیغمبر د پیغمبره نه خی پدې پتہ لګی چې دا پیغمبر دی د حضور پاک موجود دی تا وګوره نبی علیہ السلام مبارک جمعات مسجد نبوی دا زړه زمانہ ونه چې تقریر به کو خطبه به وي یو ستن و د کجورې په جمعات کې اغه ستن ته به ډډه والے و تقریر به کو
یو خذا و نبی علیہ السلام تے عائشہ انصاریہ پیغمبر علیہ السلام تے ارزو کو چھ دما یو غلام دے و غتر کان دے کدی خوخی چھ یو لرگی دے تراجم کی یو کرسی دے لجوڑا کی تاسو پکینے دیر خدا جوڑا کا آغا آغا شے جوڑ کو امیمبر جوڑ کو دا غز نے جوڑ کرے و غز او بقی سر خوا کی و زنگلو دا غیر غز نے جوڑ کو او درے پوڑے اغیر لجوڑ کرے وی نبی علیہ السلام مبارک لے رولو او غید آغا محراب پخوا کی چکم جے بے منس کو امیمبر و تکیے خو نبی علیہ السلام را غی استن پریخو دا پاغا ممبر تقریر شورو کو استن جلا شورو پوی جلا دا کجور اوچ استن دا زمانو بخاری شریف کی حدیث نے وی داسی اجڑل لکا اوخا لنگا اوخا چی خپل بچی پس جاری یا یوزے کی رازی بلار با اوخا چی سوک تنگا کی او اغا جڑا کی داسی یو جڑل رسول اللہ مبارک فورا ورغی او پا آغستن باندے لاس کی خود او وطا وی فرمائی چی تا اجڑل ما پسی تا پسی میں اجڑل اس دو خبری دی دا اللہ نسوال کن چی تا اللہ امدل تزرغون کی او دا خلق دی میوی اخری او کدا دی خوخی کدا اللہ نسوال کم او تا پر وردگار جنت تا یوسی او جنت کی جنتیان دی میوی اخری کم دی خوخی دا وی دا اللہ رسول دا دوی ممی خوخی دا کدل تزرغون شم نخو بیا بسم دا پس ملاوی شم ختم بشم او جنت تا چی میں اللہ بود او جنت کی زرغون شم طول مر با جنتیان میں میوی اخری نبی علیہ السلام مبارک او فرمائل دا اونا با اللہ جنت تا اولی دا قیامت پر او دا با ال تزرغون شی او جنتیان بے میوی خوری یو سو سی دونه که دا با جنت تزی دا دنیا نا یو دا غا بوٹے او یو دا دا چکم از مکا دا پیغمبر علیہ السلام دا منبر او دا غی دا کوٹے مبارکی پا میانس کی چه خلق و تریاز الجنت ہو دا بم جنت تزی دا وحود غر بم جنت تزی جنت کی بپروتی دا موسیٰ علیہ السلام کونٹے بام جنت تزی او دا اصحاب کهف و سپے بام جنت تزی اگر سپے چی دا اگر نیکان و خلق و مرگرتیا کلے وا دوی شلو سپے تے نتا قرآن شریف کے اللہ فرمائی کلبهم باسوتن زراعیه بالوسید اگر وی چی تاسو نخوض نظم نو کم سپے چی دا اصحاب کهف لمنی نیولے وا او دا اصحاب کهف درشلی نیولے وا اگر سپے بام جنت تزی خوا نبی علیہ السلام مبارک فرمائی نو کم انسان چی دا علماء لمنو نیسی او دا علماء درشلو نیسی سمو خیال دے یعنی با خدا جنت دا نبوزی دا یو سوسی زونا با جنت تزی نو یو پکی دا غا اونا دا بوٹے خطا سوس اندازو لگوے دا موسیٰ علیہ السلام دا غا اوچی امسانا با خامار جوڑے دا ام موجی زوا لیکن دا پیغم اخو با موسیٰ علیہ السلام گرزولا لاس کے بے گرزولا او شعیب علیہ السلام امساوا او دا اغا وچی دا آدم علیہ السلام زن سر جنت نروڑے وا لیکن دا پیغمبر علیہ السلام دا کجوری اغا بوٹی جی صرف تکیا ورطا والدہ اغا خبریم کئی گورا اغا دا موسیٰ علیہ السلام کونٹے با خبری نکولی صرف مار بتے جوڑ شو دے خبری شو روکلی او بیا دا اوخی پشان جڑے شو روکلاو او دا سی جڑے شو روکلا چی دا پیغمبر علیہ السلام پا جدائے جڑا شو روکلا خا دا موسیٰ علیہ السلام پا کانی لبا مسارو برو للاغی نبا او ببیدلی بے شک دیر الوی موجز دا لیکن دا حضور پاک دا مبارک و گتو نبا او ببیدلی ترمیدی شریف کی او حدیث پا بخاری کی مرادی و پا ترمیدی شریف کی مرادی یو ذل پیغمبر علیہ السلام مبارک دا حدیبی پا سفرو رحوا تگی شو او بختم شوی صحابو شو رجوع کلا نبی علیہ السلام تا چو بنشتا مون خود تن دیمل شو وی لگی غند پیدا کے لگی شانتی او با پا یو لوخی کے وی یو رکوٹ لوخی پاقی کے لگی غند او با نبی علیہ السلام مبارک تا اغیر رو دیمل